سلام درنو زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. راځو د اکسل درسونو ته. په تېر درس کې موږ فنکشنونو په دوام سره سنګل اف فنکشن باندې یو څو مثالونه کار کړي وو، خو راځو نن زه درته د همدې سنګل اف په اړه یو څو نور مثالونه هم کاروم. یعنې نن ویډیو هم په سنګل اف باندې درته جوړوم، ځکه چې دا مو تاسو ښه زده کړئ سنګل اف څنګه کارول کېږي، څه ډول سره تاسو د شرط په اساس فنکشن کاروئ یا شرطونه وضع کوي. نو سنګل اف مو چې زده شو، بیا کولی شي ملټیپل اف، کاونټ اف، همداسې نور اف ډېر تاسو ته ساده کېږي او اسانه کېږي. نو راځم تیار زه شیټونه لرم، دلته جدولونه هم شته دي، خو د سټوډنټ جدول کې به یو څو مثالونه کار کړم. په تېر درس کې موږ یو څه ساده کار کړي وو، نو زه به بیا هم کار کوم. مثال موږ کار کړي وو چې څنګه تاسو د شاګردانو فیس ته د شرط په اساس فیس ور اضافه کوي. مثال دلته موږ سکور لرو، فیس هم لرو، نو موږ کولی شو د شرط په اساس داسې ووایو که چیرې د کوم شاګرد سکور د یو مشخص مقدار نه ډیر وي، هغوی ته موږ تخفیف ورکوو. دا تخفیف ثابت تخفیف هم کیدای شي چې تاسو ورته فیس کموئ، ثابت فیس 100 افغانۍ 200 افغانۍ، او یا کولی شي فیصدي ورکوي چې مثال څو فیصده تخفیف ورکوئ. زه به بیا هم یو مثال کار کوم چې هغه تېر درس بیا تاسو ته تازه شي. مثال سکور لرو، دا سکور کې مثال تاسو دفتر وای، هغه شاګردان چې نمرې د 90 نه لوړې وي هغوی ته موږ 100 افغانۍ 200 افغانۍ تخفیف ورکوو، یا وایي چې موږ 10% تخفیف ورکوو. راځم زه دواړه مثال کوم، هم ثابت 100 افغانۍ تخفیف ورکوم، هم فیصدي مثال 10% تخفیف ورکوم چې څومره کېږي، یا 10 نه یو 25% تخفیف. نو راځئ اول به دلته دا کار کوم، زه د ټایټل به یې پاک کړم، ځکه ټایټل یې فعلا داسې یو کار به وکړو چې دې ته به زه نوم ورکړم ډسکاونټ. شرط داسې دی که چیرې د شاګردانو نمرې د 90 نه لوړې وي او 90 هم پکې شامل وي، نو اتومات د هغوی ته 200 افغانۍ 100 افغانۍ تخفیف ورشي. نو دې لپاره به مساوي ولیکئ تاسو، صحیح دی. یو کار به وکړو چې دلته به زه دغه ډایرکشن لیفت انتخاب کړم، ښه مساوي لیکو. که چیرې شرط مو چیرته دی د سکور په کالم کې، نو سکور کې به تاسو په لومړي سل باندې کلیک وکړئ، عنوان نه، له عنوان نه وروسته لومړي سل باندې ټوله څه هم مه انتخابوئ، ضرور نه دی، د یو دانه چې انتخاب کړئ کفایت کوي. خپله دلته رااخلي سکور. که چیرې ښه یو موضوع چې مانه اف پاتې شو بخښنې سره، مساوي اف قوس خلاص. اوس که چیرې سکور، دا سکور څنګه شي 90 او د 90 نه لوړې شي، نو په دې صورت کې نو تاسو به څه وکئ، د لوی علامه ورکئ او بیا به مساوي علامه ورکئ. دا ولې؟ ځکه چې 90 هم پکې شامل شي. که چیرې سکور لوی شي او مساوي شي له 90 سره کامه، نو څه کوي؟ نو په داسې وخت کې د دې فیس منفي 150 افغانۍ 150 افغانۍ دوی ته تخفیف ورکوو فیس کې. صحیح شو. کامه بل شرط د چاته؟ هغو کسانو ته چې دا 90 نمرې نه دي پوره کړي، یا هغو کسانو ته چې زموږ په شرط کې شامل نه دي. یعنی موږ کله چې یو شرط وضع کوو، نو دویم شرط باید هرومرو وي. اوس که زه ووایم چې هغه کسانو ته چې نمرې د 90 نه لوړې دي 1.5 افغانۍ تخفیف ورکوم، ښایي دا پاتو کسانو ته څه وشي یا څه ښکاره شي په دې کالم کې. هغوی ته کولی شي تاسو وایئ چې خالي ښکاره شي، یعنې دغه ډسکاونټ کالم خالي وي، نو تاسو به 2 کوټیشنه څنګ پر څنګ ورکړئ. او یا که غوښتل مو چې هغوی ته یو مسج ولیکئ، یو پیام، نو تاسو به کوټیشن خلاص کئ، منځ کې به مسج ولیکئ. زه مثال مسج داسې لیکم چې نو ډسکاونټ، بیرته به کوټیشن بند کئ. کوټیشن کې به همیشه چې کله تاسو مسج لیکئ ټیکس، دا به د کوټیشن په منځ کې ولیکئ. چې کله مو کار خلاص شو قوس به بند کئ. اوس زموږ شرط تکمیل شو، شرط مو وضع که، تخفیف مو وضع که، هغه کسان چې زموږ په شرط کې شامل نه دي هغوی ته هم موږ دا مسج یا پیغام ولیک، انټر به یې کړئ. اوس وګورئ لومړي کس ته چې فیس یې 200 افغانۍ و 550 افغانۍ موږ فیس ترې اخلو. صحیح دی. یعنې دلته به یو کار بل هم وکړو چې موږ ولیکو فیس افټر ډسکاونټ، چې پوه شو چې دا څه دي. دغه فیس دی چې وروسته له ډسکاونټه موږ د شاګرد نه اخلو.
فیس یې څو دی 200 اوس څو ترې اخلو 550 ولې ځکه شرط پوره کړی دی شرط څه و نمره 90 او یا له 90 نه لوړې نور وګورئ په دې نمرو کې موږ یو کس هم دلته 90 نمرې نه دي ورکړي نه لري نمرې نو دلته هم وګورئ ټولو ته نو ډسکاونټ راغلی دی یعنې هېڅ کوم تخفیف نه دی ورکړل شوی خو که زه دغه کس ته چې نمرې اویا دي دته زه 90 نمرې ورکړم اتومات دا هم په تخفیف کې شاملېږي اوس ضرور نه دی چې تاسو فرمول له سره کار کوئ فقط عدد ولیکئ اتومات خپله فرمول کار کوي دا ګورئ اف فنکشن شو چې ما په دې مثال کې تاسو ته کار کوي راځم همدلته د فیصدۍ په اساس به کار کوم وبه لیکم 25% څه شی ډسکاونټ اوس د 25% ډسکاونټ 25% دی یعنی مقدار معلوم نه دی چې دا څو مقدار دی ښه څه رقم یې کاروئ بیا به هم په همغه شکل مساوي فنکشن به اف ولیکئ قوس په خلاص کې بیا زموږ شرط څه دی که چیرې د شاګرد نمره له 90 نه مساوي 90 وي او 90 نه لوړه وي وبه لیکئ لوی وي او بیا به څه ورکړئ مساوي وي د څه شي نه 90 نه کاما نو په دې صورت کې اوس شرط څه دی اوس شرط دا دی چې 25% تخفیف څنګه یې کاروئ فیس خانه به انتخاب کړئ ضرب د 25 تقسیم د 100 فیس ضرب د 25 تقسیم د 100 دا 15% تخفیف کاما هغه کسان چې په دې شرط کې شامل نه دي هغوی ته څه وکړو هغوی ته مثال زه وایم چې په خانه کې 0 ښکاره شي نو تاسو به څه وکئ دلته 0 ولیکئ قوس به بند کړئ انټر به یې کړئ اوس ښه ورته متوجه شئ چې زه تاسو ته تشریح کړم چې د تخفیف څه رقم شوی ګورئ دې کس ته 25% تخفیف 115 افغانۍ راځي یعنی څه معنا د کس فیس دی 200 او ډسکاونټ دی څومره 115 ښایي دغه 115 څه شی دی دا د فیس ورکي که دا دومره پیسې دا باید ترې منفي شي دا د 25% مقدار دی یعنی که دا کس 200 فیس ورکي یا د پروګرام فیس 200 دی خو چې موږ 25% تخفیف ورکړو یعنی 115 افغانۍ ترې کمې کړو ښایي څو فیس ورکړي دا کس اسانه تاسو به د اصلي فیس نه منفي تخفیف نو دا کس په 525 افغانۍ فیس ورکړي ګورئ 200 فیس صحیح دی 115 چې 25% تخفیف کیږي دا به ترې کټ کړئ 525 افغانۍ به دا فیس ورکوي دا د تخفیف مقدار شو دا له تخفیف نه وروسته فیس شو دا ګورئ په تخفیف په فیصدۍ هغه کې په تخفیف کې موږ دا موضوع لرو چې یو خپله د تخفیف اندازه ده بل له تخفیف څخه وروسته قیمت دی نو دا آی کالم چې دی دا د تخفیف مقدار شو او د جی کالم چې دی له تخفیف څخه وروسته د شاګردانو فیس شو که دوم شاګرد ته راشو فیس یې 900 دی اما د تخفیف نه وروسته هم فیس 900 دی ولې ځکه تخفیف کې نه شرط کې نه دی شامل تخفیف 0 دی یا همداسې بل کس ته چې راشو 90 نمره یې وړې ده 800 فیس 200 تخفیف 600 باید دا دفتر ته تحویل کړي دا ګورئ د اف فنکشن شو سنگل اف یعنی یو شرط مونږ درلوده او د یو شرط په اساس مونږ مخته لاړو راځم د امپلایز یا د کارمندانو جدول ته ما تیر جدول جوړ کړی دی په دې کې به زه د کارمندانو ته یو شرط په اساس څه وکم انکریزمنت راولم انکریزمنت دا معنی چې دوی په معاش کې به اضافه والی راولو معاش یې ور زیات کړو خو شرط به لرو د شرط په اساس به ورته وایو خیر راځئ څنګه دا کار کوو د دې لپاره زه دغه قلم دلته ما ټکس لیکلی دا ټکس به لرې کړم دلته به ورته ولیکم چې بونس ورکوو بونس معنی دوی ته یو ډالۍ په شکل فیس ور اضافه کوو ښه خو شرط به لرو شرط څه دی په دې پوزیشنو کې وایم چیرته چې ټیچر دی استاد دی نو هغوی ته موږ 15000 افغانۍ په معاش کې ور اضافه کوو شرط دا دی چې باید ټیچر وي استاد وي ځکه د استادانو معاش په مجموع کې ټیټ وي نو زحمت ډیر باسي زحمت چې باسي نو باید معاش ورسره هم لوړ شي نو 15000 افغانۍ د دې معاش کې لوړ شي شرط څه دی پوزیشن ټیچر وي ښه راځئ چې کار بیا به هم تاسو چې ولیکئ مساوي اف به ورکړئ قوس به خلاص کړئ شرط چیرته دی اف که چیرې د پوزیشن خانه ګورئ عنوان به نه انتخابوئ د عنوان نه وروسته به تاسو
لومړی کالم انتخاب کړئ. که چیرې پوزیشن څنګه شي وخت ته ګورئ موږ شرط کې عدد درلوده لویو کوچنیو دا سمبولونه مو ورکول اما که چیرې تاسو شرط فکس وي نو بیا تاسو د لویو کوچنیو علامه نه ورکوئ هغه به په کوټیشن کې لیکئ. ګورئ که چیرې پوزیشن ما کلیک وکړ مساوي شي څه شي اشاره کوټیشن کې ولیکئ ټیچر بیرته به کوټیشن بند کړئ. دا مو ګورئ پام وي اوس هم وایم مخکې مې هم ویلې چې هر کله تاسو ټیکس لیکئ په شرط کې د کوټیشن په ماینځ کې به یې لیکئ. عدد مشکل نه لري خو ټیکس وي حروف وي اب همیشه تاسو د کوټیشن منځ کې لیکئ. اف که چیرې د پوزیشن خانه مساوي شي د ټیچر سره کاما نو په دې صورت کې اوس دوی سره څه وکړه کومک وکړه. څه کومک وکړه د دوی په دغه سلري کې خو اوس یو خبر ده یو موږ سلري لرو یو اوور ټایم لرو بل ټوټل لرو. اوور ټایم اضافه کاری ده سلري معاش دی ټوټل ټول مجموعي ده. نو چې ته د 50,000 افغانۍ اضافه کوې د معاش کې اضافه کوې که مجموعې سره اضافه کوې زه مجموعې سره اضافه کوم. مجموع خو معلوم ده چې 1000 افغانۍ اضافه کاری وکړه 9000 معاش اوس دی 10,000 او 15 ورکم دی 15,000. خو دلته به تاسو د ټوټل لومړی کاله انتخاب کوئ سل چې اچ کالم دی نو دوه مخنی اچ 2 راځي زه به همدې ځای مستقیم ولیکم اچ 2. نو په دې صورت کې اچ 2 یا د ټوټل جمع 15,000 افغانۍ جمع 15,000 افغانۍ کاما او هغه کسان چې په دې شرط کې شامل نه دي یعنی استادان نه دي هغوی ته کوټیشن کې مسج لیکم چې you are not teacher یو مسج دی خاص په بند کې انټر به کوي اوس راشي ګورئ او دا به ډرګ اینډ ډراپ کې داسې به راکش کړئ چې په ټول اپلای شي. ګورئ you are not teacher ته وایي استاد نه یې یعنی استادۍ کې نه راځي د شرط کې نه راځي دا نه دی استاد دام نه دی ډاکټر دی انجینر دی کلینر دی ډاکټر دی دلته چې راشي وګورئ ښه ورته متوجه شي. پوزیشن ټیچر دی خی شرط پوره کړی چې ځکه مونږ ورته ویلو چې ټیچرانو ته 15,000 افغانۍ اضافه شي معاش دی 15,400 1500 په دې میاشت کې اضافه کاری کړي ټول معاش کېږي 15,900 او 15,900 سره چې 15,000 موږ بونس ور اضافه کړی دی 10,900 یعنی شرط پوره کړی دی اتومات ورته 15,000 افغانۍ اضافه شي. بل تراشي ګوره دوم ټیچر چې لرو 10,000 معاش دی 900 اضافه کاری ده 10,900 او 15,000 چې موږ بونس ورکړی دی 15,900 افغانۍ د معاش کېږي. دا بیا هم څه شو سنگل اف شو چې موږ د شرط په اساس استادانو ته معاش ور اضافه کړ. همدغه چې موږ 15,000 اضافه کړ تاسو کولای شئ فیصدي ور اضافه کړئ. فیصدي څنګه ور اضافه کوئ دا به مثال درته کار کوم بیا به هم درته ویډیو بس لیکم مساوي دا ګورئ داسې هم چې تاسو دا ځل مقدار نه مشخص کوئ چې څومره مقدار فقط وایي چې فیصدي د فیصدۍ مقدار مشخصوئ. نو مساوي لیکم اف که چیرې قوس خلاص بیا هم د پوزیشن خانه مساوي شوله په کوټیشن کې ولیکئ ټیچر سره کاما نو په دې صورت کې د دوی ټوټل څو فیصده د دوی په معاش کې زیاتوالی راولو 10%. ښایي داسې وکړئ چې د دوی ټوټل جمع ټوټل دا درته وایم چې ولې اوس ما دواړه جمع کړل ځکه غواړم چې مستقیم همدلته فیصدي ور اضافه شي څومره چې معاش کېږي هغه ور اضافه شي هغه فاینل ما ته وښیي چې څومره د ده معاش شو ځکه وایم چې ټوټل جمع ټوټل ضرب دی صحیح دی ضرب دی څو 10% تقسیم دی 100 سرخلاص شو. بیا کاما په دې نورو ته څه وشي نورو ته ولیکل شي خالی هېڅ هم رانشي اوس ورته ګوره دا خالی دی ډرګ اینډ ډراپ فقط په دوو خانو کې عدد راغلی ولې دوو خانو کې راغلی ځکه دوه استادان لرو ښه ورته ګورئ 15,400 معاش 500 اضافه کړی دی 15,900 10% د دې په معاش کې زیاتوالی راغی چې دا استاد به څو معاش اخلي 2,600 بل ته راشي 10,000 معاش اخلي 10,900 مکمل 10% چې ور اضافه کړي 2,100 معاش ځکه ډېر شوی دی چې معاش له اول هم ډېر و 10,000 و د دې چې بېچاره 6,000 نو 2,000 ده اخلي د دې چې 10,000 2,000 اخلي دا د فیصدۍ په اساس موږ د استادانو په معاش کې زیاتوالی راوست.
په دې ډول تاسو سنگل اف کاروئ. راتلونکي ویډیو کې چې ډیر مهم او اړینه ویډیو به وي ان شاء الله ملټیپل اف کاروو. یعنی اوس به لږ اشاره په واچوم. ملټیپل اف دا معنی چې تاسو یو شرط نه لرئ، څو شرط لرئ. لکه دلته ګورئ ما استادانو ته معاش اضافه کړ، اما ما ته دفتر وایي چې هم انجینرانو ته اضافه کړه، هم ډاکټرانو ته اضافه کړه، هم استادانو ته اضافه کړه، خو مختلفو فیصده یو. 10% انجینر، 20% ډاکټر، 30% ټیچر ته اضافه کړه. نو چې کله شرطونه ډیریږي به موږ یو اف نه کارو، څو اف کارو چې هغه ته به موږ وایو ملټیپل اف. دا ان شاء الله په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته ویډیو په ریکارډ کوم ثبت کوم او تاسو ته به تشریح کوم. د نن ورځې لپاره همدومره بس دی.